نظر چې می دسترګو په جنت کې لیونی سو، نظر چې می دسترګو په جنت کې لیونی سو، یو شور سو چې غنی په محبت کې لیونی سو، وختونه ورته ټیټ شو خدا سر ورته ټیټ نسو، وختونه ورته ټیټ سو خدا سر ورته ټیټ نسو، دا زړه چې می پښتون و په غیرت کې لیونی سو، دا زړه چې می پښتون و په غیرت کې لیونی شو.